سره زمونږ ډیفرنس نشته ټول یو شانتي نو خبره دلته کې دا شوه ځمکه به ځان ته وړوکی ماس تیزی که غټ ماس که ټول به یو شان تیزی یو شان به تیزی ور ایم سی کیوز واورئ اکثر تاسو نو خلک د ایم سی کیوز کوي وایي دی به د یو چت نه دوه ماسونه راپرېږدي یو هیویر یو لایټ یو 1 کیلوګرام یو 10 کیلوګرام کوېسچن په کم یو کې به اکسلریشن 10 ټني په دواړو کې په کم یو کې به سپیډ ډېر سیوا کېږي یو شان به سیوا کېږي 10 بالتي مي او 10 بدلتا همي او دا به تاسو پروف کم ټول به ځمکې ته په یو شان ټایم کې رسي لکه دا خبره کلیر دا چا نه به انډیپینډنټي د ماس اف د باډي نه به دا ټولې خبرې انډیپینډنټي دا خبره کلیر فرست اکویشن سره هغې راته ووایه وي از اکول ټو 10t او که د 9.8 په سره وایي څه به وایي او د ټایم به څه فارموله که تاسو دا ځای زده کوم د فرست اکویشن به خبرې کلوز شي فالو ټیک کړی صحیح دی خو وګورئ که زه دا باډي د دې ځای نه پرېږدم سټارټینګ فرام ښه سر موږ ته به څنګه پته لګي چې سټارټینګ فرام ریسټ په ایم سی کیوز کې وایي سټارټینګ اف ریسټ په نه وایي خو تا ته به پته لګي سر ما ته به څنګه پته لګي کم ټکی راغی فال په ایم سی کیوز کې ټکی راغی ا باډي فال مطلب به دی initial velocity is equal to 0 په ایم سی کیوز کې یو ټکی راغی سو ا باډي از ریلیز مطلب به دی او یو ټکی راغی ا باډي از ډراپ مطلب به دی او که یو ټکی راغی چې ا باډي از thrown بیا مسله بل شانتي نو د سٹارټ کې صبر کم ځینه پته لګي فال ریلیز یا ډراپ په دې دریو ټکو کې هر یو ټکی راغلی په ګریویټیشنل فیلډ کې خبره کوله مطلب به دی دا خبره کلیر مخکې دا رولز فالو کوي او سمپل رول دی قانون درته یاد دی څه قانونو په هر سیکنډ کې به سپیډ نو ګوره ورته باري که زه دا باډي پرېږدم که وړه ده او که غټه ده د څه نه سټارټ شوه د زیرو نه نو ما ته وایې یو سیکنډ پس پر د څومره سپیډ وي 10 2 سیکنډه پس 3 سیکنډه پس 4 سیکنډه پس او 15 سیکنډه پس او 2 سیکنډه پس او 9 سیکنډه پس اینڈ سو آن سمپل ایم سی کیوز دا شو अब موږ یو باډي د یو چت نه پرېښو دا ریلیز ایم سی کیو ستان تپوس دا کوي 3 سیکنډه پس د سپیډ بسای ټول وای 15 سیکنډه پس 6 سیکنډه پس 11 سیکنډه پس 110 میټر پر سیکنډ اینڈ سو آن دا به کلیئر دا وای یو باډي ماری پرېښو دا د سپیډ گین کو 30 میټر پر سیکنډ دا څومره ټایم د پاره بارتا وشي 3 سیکنډ شو کنه سر یو باډي ما د یو چت نه پرېښو دا د سپیډ گین کو 60 میټر پر سیکنډ 6 سیکنډ لکه سمپل قصه شو کنه شو که سپیډ درکړی ټایم او که ټایم درکړی لکه ګورئ after 3 second 30 if speed gain is 30 meter per second time 3 second دا خبره کلیر ها سر که په ایم سی کیوز کې دا نه دا او تا ماته آسان کوډ په 10 باندې دی ایکسپلین کو او کاغې د 9.8 په اصول ایکسپلین کوي نو دې سی بوس وای او طریقه راته خیم یو سیک ها اوس به اکسلریشن تاسو اخلي څومره 0.8 میټر پر سیکنډ دا سپیډ بس یو کوي نو وای راته یو سیکنډ پس 2 سیکنډ پس نو دلا پس کې ضرب ور کوي په 2 کې نو سر کزي په یادو نو دې سی کوي لوجیک لګ یوز کوي 2 سیکنډ پس د شارټ کټ مطابق 20 نو تا په کې کا خیال کې دا 20 ال راتلو چې تا د 9.8 په ځای سره غستو 10 نو تا 0.2 سی واغستو په یو سیکنډ کې نو دې چل وکړه د 20 نه 0.2 شو کنه شو اتی را کم کا نو سان سر براشي 19.6 ها 3 سیکنډ پس
سانسر راتلو نو تا په کې 3 پیری 0.2 سیوا غسته دی 0.6 نو د دې 30 نه 0.6 سکی ماینس کوي نو صبر شي 29.4 سلور سکند پس نو خو تاسو سلور پیری 0.2 سیوا غسته 0.8 دنه 0.8 کم کوي نو صبر شي 39.2 او this is special case 15 سکند پس 50 تا 15 پیری چې 0.2 شو کنه شو 0.2 is equal to 1 نو دنه 1 کم کنه آنسر براشي 49 میټر پر سکند دا ویلیو بتایا دي دا ټیبل پکار دی چې نه پس تاسو د ام ډي کیټ پورې یاد یا خوانه خای دا ټیبل سمپل په ګریویټیشنل فیلډ کې لوجیک دا شو after 1 second 2 second 20 3 second 30 40 second 7 second ها کپ 9.8 سره ځي یو سکند پس 9.8 2 سکند پس 3 سکند سلور سکند 15 سکند 49 سر پر اپورډ موشن چې په بره ورولم په بره چې مونږ ورولو نو سبو ای باډي ترون ورويشته شوا ځکه په بره په خپل نه زی اگینست ګریویټي اپورډ هم په څومره ویلاستي سره وس دې ته انټرېسټینګلی وګورئ ها مولا څومره سپیډ ورکو سبو ته اپلای کو قانون زمکه به سره سي چل کوي سپیډ بوله 10 کمای یو کموي